وعليكم السلام، تروني بخير علي. تاسکوی تاسکوی خدایم لکیوکا تاسو له بازار ته زنانه نشی راوتی د خدای قربانو سپیک بوت ورخی جهسو تاسکوی تاسو خود په شرمونو چرمولم ټول تاسو مسی ناجیزی کوي کنه چې بازار ته راځي سړی ځان سه یو ماشوم راوړي او لا مختم پکې کولوک دا خو مخ نه سم دوړو خانت ته پټی کت سړی دا تاسکې ډاکټر سه پریشر می دل دی بابو نو زپې سوکه ما چې پاسار دې درې زسه د جمعه تو استاد خونیم چې دمه کم دلا دا خو ته تکلی کې په پچا دم کا کنه ته مون پسې راځې دې زه مې چې دا ډاکټر دکان نه دي سا ګولې راګه کنه نو بابو زه درته څنګه ګولې راکم دا خو کور کې ستا په بچو باندې پرز چې غوي دې خدمت کی هغه ته وې دا وې وره نه پټې مرا کوي کنه زه دې څنګه درکما وا ډاکټر صاحب ته نه لمته راګه څه وایې کنه په ګرمې کې دې مونږ نه مړس تاګه ورګه خې ګولې در کوم سکندونو کې باندې سر ټیکی ډاکټر صاحب ورې ګورېګا وړي ترورې څه چل باندې اوس دا سوچ کوم چې د شین کاغذ والا وادم او د سور کاغذ والا وادم او هو ترورې یو خو تاسو زنانه ولا پارس کې رنگوله غواړي دا څه کپړې خولې چې تاسو دې کې رنگوله غواړي